د پسرلی موسم له رارسېدو سره هممهاله د هیواد په ډېری ولایتونو کې د باران د ورښت او سیلابونو د راوتو له امله هیوادوالو ته ځاني او مالي زیانونه اوښتي دي. یو شمېر هیوادوال وایي په ولایتونو کې وروستیو سیلابونو هر څه له منځه وړي او مرستې ته جدي اړتیا لري. ورودونه وروره راسې مځکې ګرم و، دغه بېچارهګانونه کې یو کښت خواري و، کروندا او هغه اوبو لاندې کړه. پات سول وروره دغه د سرایو بدني وروره ګرده بارانو بیا ولې بارا وینړولې ټالونه ټالونه را سوړ کورونه کورونه یو ډول غوې تا ولې درش کورونه مې انسانان زله سیل نور ګرته لاندې سوي دي. دا حکومت کز مر سره یو مرسته وکړي شی وکړو وی کړ کړ ونه کړل نو بیا رب موږ سره سری وګرځه پر دغه دیولو باندې لګیاي دا دیولونه به جوړو. طبي پیښو ته د رسېدو په چارو کې دولت وزارت هم وایي په هیواد کې د وروستیو سیلابونو له امله نږدې 6900 هکتاره کرنیزه ځمکه هم ویجاړه شوې ده. په ورته مهال د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت د هوا پیژندنې اداره هم په راتلونکي اونۍ کې د هیواد په ځینو ولایتونو کې له تالندې او طوفان سره د مل د بارانونو د ورښت او سیلابونو د راوتو خبر ورکوي. په ټول افغانستان کې 15900 1801 تجربه ځمکې هم زراعتي تخریب شوې دي. د کندهار په مختلفو ولسوالیو کې ګڼ شمېر زراعتي ځمکه له منځه ختللې ده او تر څنګ یې په ځینو ولسوالیو کې څاروي هم له منځه ختللې دي. بل لورته د افغاني سرې میاشتې ټولنه وایي ډېرې زیانمنو شویو کورنیو ته یې لومړنۍ مرستې لیږدولي او دا لړۍ لا هم روانه ده. زیانمنو هیوادوالو چې د سیلاب له امله نقصانات ورته رسېدلي وي په فزیکي ډول د هغوی مرسته وکړي او همداراز تر خپلې وسې پورې د هغوی سره لومړنۍ مرستې ترسره کړي، نو دا چې دغه سیلابونه او ورښتونه جریان لري. دا په داسې حال کې ده چې طبي پیښو ته د رسېدو په چارو کې دولت وزارت تېر ورځ ویلي وو چې په هیواد کې د وروستیو سیلابونو له امله نږدې 10 تنه مړه او سلګونه د استوګنې کورونه هم په قسمي او بشپړه توګه ویجاړ شوي دي.